ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون آمنت بالله صدق الله العظيم کرو کجبین پہ سر کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کرو کجبین پہ سر کفن کے اغیار کو یہ گمان نہ ہو کہ وہ غرور عشق بانک پن پس مرگ ہم نے بھلا دیا. درود شریف وائے اللہ. عزیزانو د متنو د گرد و نواح مشرانو کشرانو علماء ورونو
زما طبیعت انتہائی زیاد د بیماری د وجنا بور او خراب لے، صرف د امیر زیب د اسرار اور د مولانا امیر حسین صاحب د حکم د تعمیل په وجه باندې حاضر شوی یم. کوشش مې دا دی چې ډېر لږ وخت کې صرف یو څو خبرې عرض کړم. بدن کې مې د تقریر کولو هیڅ قسم ته قوت نشته او ټول ما ته توفیق دعا کوي، الله ما ته صحت نصیب کی سره د تاسو. عزیزانو، قرآن کریم چې کم چا خپل کړی دی او قرآن کریم چې کم خلق د دې کتاب خادمان جوړ شوي دي او کم خلقو ته چې د قرآن کریم د طلب سعادت نصیب شوی دی او کم خلقو چې د قرآن کریم د اشاعت د پاره او په قرآن کریم کې چې کم احکامات دي د دې مسلې د توحید د اشاعت د پاره خپل ځانونه قربان کړیو یا هغوی په خپل زندګۍ کې په دې قرآن کریم باندې قربانۍ ورکړې وي، نو هغه خلق دومره بلند و بالا شول، د الله په نسبت باندې د هغوی دومره لوی مقام دی، د الله جل جلاله په دربار کې هغوی ته دومره عظیم تمغې ملاو شوي دي چې څوارلس نیم سوه کاله بعد هم نن چې د هغوی نوم اخیستلی کېږي نو د هر مسلمان په زبان باندې رضی الله عنهم راځي. دا وجه سوا د دې بنیادی وجه دا وه چې الله قرآن نازل کوم. اللہ فرمائی دی نمخ ما هم دے کتابنا نازل کری دیو صحیفے ما د نورو کتابونو حفاظت سے میں انسان لور کرے وام چھ انسانام تد دی کتاب ذمہ دارے تب دی حفاظت و تحفظ کرے. انسان ناقص ہو، خدمت ناقص ہو، انسان ناقص ہو، حفاظت ناقص ہو، هغه کتابونه د الله جل جلاله د طرف نه راغلي کتابونه هغوی نه محرف شول. الله د تمام کائنات د پاره د تمام انسانیت د پاره یو دستور حیات را لګون کې هو، یو داسې کتاب رب العالمین را لګون کې هو چې هغه د تمامو کتابونو د پاره ناسخ هو، یو داسې نبی رب العالمین را لګون کې هو دنیا ته چې داغه نبوت به عامي، داغه نبوت به تر قیامت پورې چلیږي او اغلب الله جل جلاله داسې سپاهیان ورکوي، داسې ځوانان به ورکوي چې هغوی به د قرآن کریم په یو یو زبر و زیر باندې خپل ژوند قربان کړي. نو الله فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہ فرمائی اے خلقا دا قرآن کریم زما کتاب دے حضین نازل ان کے امام یو کتاب بلچا طرف تا منصوبی دا اگر کتاب دے کہ دا زما طرف تا منصوب دے دا نازل ان کے دا کتاب مدون زیما دا دے تدوین ما کرے دے دا دے تصنیف ما کرے دے. اے انسان اکل چھ ما نازل کر نو دا خیال ہونے کے چھ زبدے کے دا زبر و دا زیر فرق را والامام وَلِإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اللہ فرمائی تخبل بے حفاظت کا امام سنگ بے اخبلا حفاظت کو. اللہ فرمائی دنیا کی زما اولیاء اشتدی، دنیا کے زما دوستان اشتدی چاہیتا اولیاء اللہ و صحابہ کرام میں لے کی گی.
آغا یودا سی مخلوق دے اللہ فرمائی آغا یودا سی قریب ترین ہندوستان دی زما اللہ فرمائی چالا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون اللہ فرمائی اے خلقا آغا سخت ورز دا قیامت چی آغا دیر سخت ورز دا آغا دیر دا تکلیفون ورز دا آغا دیر دا دردون دا شدائد والا ورز دا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کئی یا رسول اللہ دا قیامت دا ورز حالات رتا بیان کا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے عائشہ زبداغ ورد پبارک تاتا سوائے امام آغا یوا دمر سخت ورد دام آغا دمر بشدائد و دا تکالیف والا ورد دام چہ دا طول انسانیت دا طول انسانان دا آدم علیہ السلام نونیسا تر آخر انسان پوری بطول دا اللہ پا مخ کے بربند والاری ہچا پوری بلباس نہیں یا رسول اللہ دہی چاپ لباس نیلو دا زنانا خوبا مرگ نمریشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے اے عائشہ اگر واقع سے ورد چھے دہی چاپ دے طرف کا سوچ نہیں یا رسول اللہ سنگ ورد قرآن کریم فرمائی یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن اللہ فرمائی یوما داش ورد لا یتکلمونا کوئی بول بھی نہیں سکے گا کوئی بات کرنے کی جرت نہیں کر سکے گا لا یتکلمونا اس صبح خبر کولے نشی لا یتکلمونا اس صبح گدل نشی اس صبح دا تصورهم نشی کولے ولی اللہ بولاری اللہ جل جلالہ بفقل باندے دا قضاء پکر سے باندے کما یلیق بشانہ تشریف فرمائی کما یلیق بشانہ اللہ با اعلان کئی لمن الملک اليوم اے فرعونا اے حامانا اے شدادا اے نمرودا اے وہ خلق چتا سنارے والے تاسو لوی دعوی کولے و تاسو بداوے انا ربکم الاعلا اے فرعونا تا دعوت خدای کروا تاوی چیز در لوی رب یمد دے کائناتو اور دے دنیا لوی خدای امام نن مال جواب آکے لمن الملک اليوم بتاؤ آج کس کی بادشاہت ہے آج کس کی خدائی ہے آج کس کی ملکیت ہے لگما تعالو آئے نند چا بادشاہی دام نند چا پمخ کے ولائی شترے سوچ خبریوں کی اللہ فرمائی یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن اس سوک بد خبرو کولو والا نہیں اس سوک بد خلین آواز رستلو قابل نہیں الا من اذن له الرحمن آغا سوک بغید لیشی چالا چاغلو رب العالمین اجازت ورکی من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه اللہ فرمائی سوک دے دا سے لوئی بزرگ سوک دے دا سے لوئی مرتبے والا سوک دے دا سے لوئی زوانا سوک دے دا سے لورا مدد شاہ والا چھ زمان پا مخ کی شفاعت ان کی او زمان دا اجازت نہ بغیر کی دا خوالو کی دلے نشی تمہا سخت ورز دا سے ورز دا عائشہ بی بی چھ دانمر بدمر تیتلی ہو دا بدمر نزدیوی چھ آئیو انسان بدا سوچ کئی کچر زلاس پورتا کمن ما بدا لاس مر سرو جنگی گی دمر نزدی بخکاری یا رسول اللہ چھ دمر دانمر نزدی اخکاری مدہ گرمی بسمرئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ دا گرمی بدمرئی چھ دا ازمک بخوٹی گی لکہ چھ وہ پسے اور پسے یا رسول اللہ دو انسانانو دو بدنونو بسائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے عائشہ دو انسانانو بدنونو دا خلی بدا سے روانی لکچ فواری روانی یا رسول اللہ دا خلو بسائی اے عائشہ اگا خلی بدا سے خود کی گی لکچ اور باندے ہو بکیگ دے تمہارا سخت عورت دا
یا رسول اللہ دے ورزی کی دے چاہ دے پارا رعایت شتدے ہو کنام، یا اللہ دے ورزی کی چاہ دے پارا رعایت شتدے ہو کنام. اللہ فرمائی ولی نشتا رعایت زما دستان اولیاء اللہ شیری. یا اللہ سوک دی اولیاء اللہ سنگا رعایت تے اللہ فرمائی علا خبردار، علا خبردار، سب سن لو. سختی بیان شکن دمرا لوئی تکالیف دی، دمرا لوئی شدائد دی، اللہ دے نہ بچ کے دلو والا ہی سوک نشتا. اللہ فرمائی سن لو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ فرمائی خبردار زما دستان شکم دی، زما اولیاء اللہ شکم دی، اگر زما محبوبین اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نقش قدم باندې تللو والا لا خوف علیہم دغید خوف والا ورد باوجود دمرد شدائد باوجود دمرد رب العالمین دا قہر و غضب باوجود لا خوف علیہم اس قسم یرباوی باندنی ولا هم یحزنون نبضی غم جنویت پریشانی بنی. اللہ و پریشانی کی اوچت ہے ولی ذکا اولیاء اللہ دی دانوی مقام خواندان دیا الہ العالمین اولیاء اللہ منتا و خایا منگ خود دنیا ملیان اولیاء اللہ غلط کری دی. جگڑا حکم دے رہا کن چولا جگڑا پم دے رہا وہی اولیاء نہ منی، کرامات نہ منی، اولیاء نہ منی. الکا اولیاء اللہ ہوتے جانا کرامات ہوتے جانا واللہ کا کرامت ولی دے ہو کے جندلو نو جگڑا با ختم شی. کرامات الاولیاء کرامت مضاف سے اولیاء مضاف لے گا قانون دارے چی مضاف لے گی پی جندل مضاف نشی پی جندل. یا الہ العالمین ابدم رلوی مقام اے پروردگار عالم ادم رلوی مرتبہ دے چور کرے رام. اے پروردگار عالم دا قیامت پلوی میدان کی چپدوی باندی اس تکلیف نشتا یا اللہ داخل کرتا ہو خایا دا سوک دی. یا ولد دنیا ملیانو نا تپوسو کا ہوئی سے ہوئی ما دا دنیا ملیانو نا تپوسو کا اگوی وی سے اولیاء اللہ غدی چی آغا سیدانی چی سید نینو کلال ولی اللہ نشی جوڑے رہے، چی سید نین ملاو پیر پکیر ولی نشی جوڑے دے، چی سید نین عام شرے ولی اللہ نشی جوڑے دے. ماد ملیانو نا تپوسو کا آگوی چی چرے لوئی پیر نہیں آگا ولی اللہ نشی جوڑے دے، اللہ تا نشی رسے دے. ما اللہ نا تپوسو کو چی اللہ داخل کوئی چی ولی اللہ بغیر دا سید نبر سوک نشی جوڑے دے. یا اللہ داخل کوئی چی دا لوئی لوئی استانی دا لوئی لوئی مشہور خلق چی دی دین علاوہ بل اللہ تا نشی رسے دے. ولی اگوی بڑی کنا اگر بنی اسرائیل بدا دعوت ولام چی الہ العالمین بلکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبعویم اور دا دعوت ولا نحن ابناء اللہ واحباؤ. اے زمان پلار نکل دیر لوئی خلق ترشیدی زمان پلار دیر لوئی عالم ترشیدی زما پلار دیر لوئی پیر تیر شوے دے زمان نے کدومرا لوئی ولی تیر شوے دے چی دیوال باندے باکے نستا ورطا ہو گئے چی اوشازام لے دیوال بے ورلان دے روان شا دا ولی لے اور نحن ابناء اللہ واحباؤہ من دا اللہ جل جلالہ نازولیو ولی زمان پلار نے کاستانی تیر شوی دی لوئی لوئی دربارو ندی جگرہ پندے دا جگر پمدیرا من ولی گورا ولایت تخصیص نشتا دانوے چی ولی اللہ بصرف یو سید جوڑے دے شی عام سڑے بلی شی جوڑے دے دا اللہ دربار کی دا امتیازی سلوک نشتا چی تو پا اپل نصب باندے لارشی و دا پا نصب باندے پاتی شی. اللہ فرمائی وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ کلا چشپلے لپغ ورکریشی کلا چیغشپلے وحلیشی نفلا انصاب بینہم جاب حیث نصب و امتیاز ختم شید خلق و مابین کے چی تسو کے ولی اگرا کے
کنان یو مشہور مثال دے دو نوح علیہ السلام زوے دے پلار پیغمبر دے دا تمام کائنات استانی دا نوح علیہ السلام مقام تنشی رسیدے دا تمام کائنات پیغام دا نوح علیہ السلام سے تنشی رسیدے بلکہ داغت خوگر تا ہم نشی رسیدے نا اللہ فرمائی چی انہو لیس من اہلک اے نوح خبردار ما پد دی کنان سفارش ہونے کے دارستا دا اللہ ڈھونا دے دارن چی او سڑے بسید یا ربا خام خواہ جنت تی او بل سڑے بطول عمر سجدے ہو لگئی یا ربا خام خواہ جہنم تی دانشی کے دے یا الہ العالمین دمرن المقام خواندان دی پروردگار عالمان چی دا قیامت پا سخت ورز باندی دی تڑیر لوئی راحت یا اللہ دا اولیاء اللہ سوک دی نازول دی دا کم یہ تیر خانے اولاد دے اللہ فرمائی الذین آمنوا وکانوا یتقون اے انسانانو زما دوست آغا سڑے کی دلیشی الذین آمنوا جس کا عقیدہ توحید ہو ایمان والے کی پا اللہ باندے کامل ایمان روڑا لتا دیتے والے کی توحید الذین آمنوا آغا سڑے ولی اللہ جوڑی دیشی آغا سڑے زما جوار رحمت قابل دے آغا سڑے زما دوست آمنو چی ایمان کامل روڑے دے دا کی دے دا اعلان دے چی ان اللہ ربی و ربکم عیسیٰ علیہ السلام دا اقبل ایمان اظہار کئی اقبل قوم تا خطاب کئی ورطوئی چھے قوما ان اللہ ربی و ربکم یقینا رب العالمین آغا لوئی الہ آغا دا اولاد ورکولو والا آغا لوئی احکم الحاکمین آغا حاجت روا مشکل کشا ربی وہ میرا بھی پالنے والا ہے وربکم تمہارا بھی پالنے والا ہے تجھے بھی رزق دینے والا ہے مجھ کو بھی رزق دینے والا ہے تیرے اوپر بھی رحم کرنے والا ہے میرے اوپر بھی رحم کرنے والا ہے داس رب العالمین الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اے تو تمام کائنات مخلوقات دے پاتے مخی ذکر دی کن ایمان والا خلقو کافران و منافقان بیارستو ٹولو تا آمونی دعوت ورکی چی ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اے خلقائے تمام کائنات مخلوقہ اعبدوا ربکم عبادت خاص کی اللہ تعالی نظر و نیاز یہ کی داغت و منبان منے دا تمام کائنات اولیاء اللہ منا دا تمام کائنات پیران و استانے منا دا تمام کائنات نازولی منا لیکن دا ممانا چی دا نازولی ہم سکولیشی دا ممانا چی منختبا ہم دی نازولی پا نمبان دے کوما دا ممانا چی دا نازولی دی دا ہوا چی دا اولیاء اللہ دی اللہ تے سجدے لگولے دوی دا اللہ عبادت کولو دوی دا اللہ توحید بیانولو دوی دا رب العالمین طرف تا خلق را بلل نو تو ہم دا کارو کا تب ہم دا نازلین شے یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم اے خلقہ دا غشا عبادتو کے چاغستاسو پالون کے رین الذی خلقکم چاغتاسو پیدا کریئی والذین من قبلکم ستاسو مور و پلارے ہم پیدا کری ورہ بنیاد نے تاسو روان کریئی الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء یہ انعام ہوئے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم رب العالمین کے انعامات کو شمار کرتے چلے جاؤ گے
تو تمہارا دماغ تو پٹ جائے گا، شمار نہیں کر سکو گے. کچرد اللہ نے متن شمار کے واللہ مر بشی زندگی بد تباشی، لیکن اللہ نے متن بشمار نہ کے. نہ اللہ فرمائی کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قوم تو ہوئی کہ ان اللہ ربی و ربکم، اللہ زماہم پالن کے اے قوم استاسہم پالن کے مفعبدو، خالص اغتا عبادت کرے. سے مطلب نظر نیاز منے نو خالص داغ پنم باندے منے، منخت خالص داغ پنم باندے ورکوئی، خیراتنا و صدقات خالص داغ پنم باندے ورکوئی، سجدے آغتا لگوئے اولادنا آغلا غواری، علم بالغیب کلی طور باندے آغئی کی واللہ منے بلی اس حکم منے چی اللہ نہ سوا ہی چاہ سر اختیار نشتا. طول محتاج دی، طول محتاج دی، محتاج لے سوک دے صرف اللہ دے، چطور کائنات پر تم محتاج. نفعبدو خالص داغ عبادت کو یا اللہ، خالص دستا عبادتوں کو نسبوشی. اللہ فرمائی کہ تادا غفت وچے دن الصراط المستقیم. اے انسانا پنزو کمال چبوائے داوئی چی اللہ سیخا و نیغلار راتاو خایا صراط مستقیم باندے میں روان کام. نظر توام شفابدو خالص سما عبادت کونو هذا صراط مستقیم. کچر طالب صدق درکی رختن کے دا سوال کئی چی اللہ ما پنے غلار باندے روان کانو هذا صراط مستقیم. دا سی غلار را میں غلار دکھن یا الہ العالمین دم روی مقام شدے دا سوک کی. اللہ فرمائی الذین آمنو چی ایمان پا اللہ باندے رے، یہ کی اللہ کا سجدے لگئی، یہ کی اللہ پنی باندے منختی کئی، یہ کی اللہ حاجت روا و مشکل کشا بولی. وکانو یتقون ایمان نباد جا دمرا متقیوں پر ازگار دے چی دنیا تمام شرکیات و بدعات و شبہات و نعوذان بچ گئی. دا سی جن تو رہی چی کائنات ہر قسم گندگے ناغذان بچ گئی. من غرن سبا اولیاء اللہ بی عزتی کو واللہ حقیقت خبر ہے ولایت او دا اولیاء اللہ بی عزتی لکنن سبا آگا خلق کئی کہ کم خلق زان دا اولیاء اللہ منون کے گنی دمرا گستاخی دا اولیاء اللہ پشان کی سکن کی. نو خلا پریدا چھ ماقام دا خطیرت چی دا یو کسی اسخاق ونی شہر لیدلم دے اشپی چی گرزی وی دا فلانی بابا روح را گلے دے چھ کل مرغے اچھنگی کی وی دا فلانی بابا روح را گلے دے اور دا کم مرغی تو سیدی روح وی دا گلے کیونی واغیو عام مرغی ایتا چمگادر وی اردو کی پختو کی ستا سورتار سوائے چمگادر تا پختو کی سوائی خطیرک دے گن منگو تر ماخام خطیرک ہوئی ماخام روزی گن دی وی جدا دا اولیاء اللہ و ارواح دی اے خوریم گوئن کا ظالمانو دا اولیاء اللہ و ارواح دا سی چونگی دا سی لکی شوی دا سی در پا در گرزی وظیفے خواری خلقنا دا دا اولیاء و شان دے دی پنیز بانا. اور کل وہی کہ فلانی دے کے فلانی دے رب پرنا یو کس دکے مات کو بوٹے وہ استرگا تیرا وہ استنا استرگا روبا کی اگر بدماشی کا ولی سخیال مدے منگرو غورت داللہ دنیا کے تیرو داللہ انعامات خرو دا پروردگار عالم ولی دی منگر دیو عام انسان ولما تکو اگوی زمن سترگی پیودو کی باندے نہ روبا کی ولی اللہ دکے مات کو ناغا زمان سترگی روبا کی تو والا ولی سے کدا بدماش اسلامی زیارت بالی گاڑے ورگے تترکاڑی بن نکو گاڑے تو وارولو گدرے پچے مرکر اجرتی قتلانی کی جوڑ کری دا کولی جو سوچ خبر کی خندہ خبری نہیں گورا من گوئی چنا دا اولیاء نہیں نا اولیاء دا کہرو نکئی دا
دا اولیاء اللہ دی، دا صحابہ کرام آغا بزرگان خلق دی. اللہ فرمائی چه زد دوی نرازی اما دوی زمان نرازی دی. مجھے اللہ چا نرازی اگر ولی اللہ ویو کنی نہیں کرنا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام دا تمام کائنات دا اولیاء اولیاء اللہ دی کاملین اولیاء اللہ خوابنی. اللہ فرمائی اولئک کتب فی قلوبہم الایمان. دا اولیاء اللہ دی، دا اللہ دوستان دی. اللہ فرمائی چی ما پخپل دست قدرت باندے، ما پخپل اللہ سنو مبارک باندے دوی پزرونو کی ایمان لکلے دے. چاہ گر کسی اللہ ایمان کی دیا ولی اللہ ویو کنی، ولی اللہ ویو کنا. آغا لوئی لوئی اولیاء اللہ، آغا لوئی لوئی مقام پر رسید لی خلق چی داوی پبارک اللہ فرمائی اولئک هم الراشدون. دا خلق دی، دا ہدایت یافتہ خلق دی، دا لوئی خلق دی، دا اولیاء اللہ دی. دا اللہ جل جلالہ فنز باندی دا صحابہ کرامو سے کم مقام دے. انبیاؤنا علاوہ دا تمام کائنات کی دبل ہیچ ولی دمرا مقام نشتا. خمنگ چی گورو آغا اولیاء اللہ دا غوی عادتونا، دا غوی دا زندگی یو گوشا من تر نقل شوی دا موجود دا کتابونو کی کنر موجود دا غوی سیرت موجود دے کنر موجود. اگوی چرت داویلی کہ پیغمبر علیہ السلام حاضر و ناظر دے. اگوی چرت داویلی کہ پیغمبر علیہ السلام سر علم غیب شتا. اگوی چرت داویلی کہ منگ پا غیب بانی پوئیگو. اللہ جل جلالہ کو پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی یا رسول اللہ دے خلق تا اعلانو کا کہ کچر ما سر علم غیب وے نما بدیر خیر دزان دا پارا غن کرو مالا با نقصانونا نرسے دے کہ صحابہ کرام سر علم غیب ہوئے ندوی تا وفاوت کی دمر عظیم شکست سولی ملائے دا. اب پنزوس کسان چکم پا یو چوٹی باندے ناس کو یو غنڈے باندے کہ وہی ویچے دے پیغمبر علیہ السلام عمر داتے دے اب پورا شہر دے نور ویچنا داتے دے آغا غنڈے ویچے پریخوا صحابہ کرام تا شکست ملاو شکا ملاو نشا تو دوی سر علم غیب ہوئے ندی بدا شکار کرے. آغا لوئے لوئے خلق شکر رب العالمین دعوت دی ایمان ورکد مکے ولا خلقتا. اللہ ورکا فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. کلشاہ خلقتا اللہ اعلانو کو چھے خلقتا صدا سی ایمان راوڑے کما آمن الناس لکا سنگ چی ایمان صحابہ کرام راوڑے دے. ستاسو دا ایمان دا پارا کسوٹی ہو میں یار دا صحابہ کرام ایمان دے کچر ستاسو ایمان دا ہوئی پشالی نو قبول دے کلماتا قبول نرے. قالوا انؤمن کما آمن الصفحاء. اگوی ورطاوی چی من دا سی ایمان چرتا روڑلے شو لکہ دا ایمان چی بیوقوف خلق راوڑے دے علیہ عزو باللہ. صحابہ کرام تیسوئے مشرکینو صحابہ کرام تداوئے چی دا بیوقوف خلق دی مرا دا خود پا خیر و زکاة باندے نپوئی گی دا خود ازام پا خیر باندے نپوئی گی پر انہوں گورا دا بادشاہ مالکانو اور ننے دا کلمہ دے لدام اور دا دے پا وجہ باندی زلیل زندگی تیرئی. یو صحابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل گرے ہو سچ عاشق ہو ادھر دولت من مور پلار دیر پناز باندے ساتھلے ہو اگر بڑیر قیمتی کپڑے آگوستے نو کلے چی کلمہ ہوئے لا مسلمان شا مور پلار اور باندے لیر تکالیف تیر کرل خو بہرحال کلے چی ایمان دیوہ دا چاپ سر کی بلشی آگا بیانوزی نو بہرحال اگر کور نا مفرور شا وہی مدینہ کی اوزل روانو پا کپڑوں پو ادا سی بلا شے پہ وندنو پیغمبر علیہ السلام اشارہ اکرام
چې دا وګوره هغه انسان دی چې د اسلام د راوړلو نه مخکې کپړې نه خوښې دي، مور پلار بدله اعلی لباس کولو، دا د بادشاهۍ خاوندو، نن د لا اله الا الله محمد رسول الله د خاطره ګدایي قبوله کړې ده. نن خو ته وګوره چې کوم خلقو ته تا اولیاء الله وایي هغوی د الله لپاره څه کړي دي سړیا؟ هغوی په دنیا کې د دین کم خدمت کړی دی، کچری د دین خدمت یې کړی دی، کچری د قرآن کریم خدمت یې کړی دی، نو بس ٹھیک دی، موږ د بزرګي او ولایت منو، هر څه یې منو، خو موږ له خو خدمات وښایه که قرآن کریم باندې خوراکونه کړي دي که قرآن کریم باندې وینه خرچ کړې ده. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی، بلکہ اللہ فرمائی ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، اے خلق زما آیاتونو باندې دنیا ما اخلئ. امام قرطبی رحمہ اللہ لکلی دی چې د دې آیت حکم عام د تمامو انسانانو لپاره، بلکہ نور مفسرینو هم لکلی دی چې د تمام انسانیت لپاره دا حکم دی چې هغوی د الله په کلام باندې پیسې نه اخلي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من قرأ القرآن ويتأكل به جاء يوم القيامة وجهه عظم ليس عليه لحم. کم یو سره چې د قرآن تلاوت وکړي د الله جل جلاله کلام ولولي یا پتروے ہو کے یا اندسی چالا ختم کی ہو بیا پاگے باندے خوراک کئی آغا خلقنا خوراکنا و پیسے غاری نو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جا یوم القیامہ رابشی پورز دا قیامت باندے وجو عظمن داغا مخبت لڑو کئی لیسا علیہ لحمن آغا پر بیو پٹیوم غخنوی ولی چاغا اشرف الکتب دا تمام کائنات خیستہ کتاب شرمولے ہو پا دنیا کے نو پتول بدن کے خیستہ مخبول اللہ ورانو و شرمئی چتا طولنا خیستہ کتاب شرمولے ہو ننزتا طولنا خیستہ مخ شرمون چطوری دنیا پا مخ کی شرمین دائی. نو عزیزانو چاچی دا قرآن خدمت کرو ناغا مشرکین ورطوئی چی دا خو بیوقوف خلق دی دی ایمان روڑے ہو مور اطلار پریخی دی حکور خاندان عظمک جہدادون پریخی دی دا حکمت لی دا دنیا پا خیر و تاوان نپوئی گی. نا اللہ جل جلالہ پا آغا اولیاء اللہ باندی دمرلوی مینو چا اللہ فرمائی الا انہم هم الصفحاء ولكن لا يعلمون. خبردار دا کم خلق جی زما ملگر ہوتا زما اولیاء ہوتا زما دوستان ہوتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پایان ہوتا بے وقوف ہوئی. انہم هم الصفحاء یہی لوگ بے وقوف ہیں زیاد بے وقوف ہم دوئی دی. اللہ پخپل راوی جواب کئی سوچ دا اولیاء اللہ دشمنی کئی وقتی در شیخ القرآن صاحب حدیث مبارک ہوئے گا نا کہ حدیث قدسی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من عادى لي وليا فقد عاذنته بالحرب. سو کہ زما دوستان سرا سو کہ زما اولیاء سر دشمنی سے تھی اللہ فرمائی زما غتد جنگ اعلان دے من داوی کسو اولیاء اللہ نمنی کسو داوی کرامات نمنی نو آغا کافر دے سر مسلمان نوے تا ستول اغمانے سے کافر دے کنے من طول ہوئے سے کافر دے سوچ اولیاء اللہ نمنی و کرامت نمنی آغا سیشے دے کافر دے لکہ تیز وائے کن دے دن چھ دا باطل تو بنگلو کی دا آواز لارشی چھ دا پراپیگنڈے دا ذہن نوزی اولیاء اللہ نمین اولیاء اللہ نمین من داویو کسوک دا اللہ اولیاء نمنی ہو دا کوئی کرامات نمنی نو آغا مسلمان ندے آغا کافر دے بھئی خود قرآن نہ انکار دے دا خود حدیث نہ انکار دے دا خود صحابہ کرام دا اقوال نہ انکار دے دا خود فقہاء دا محدثین و اجماع نہ انکار دے ہر سن انکار دے. آؤ جگر پدے کی دا من داولی چی دا فلانے سرے دا فلانے سرے دا فلانے سرے دا ولی نشی کی دے زکا چی دا اللہ دشمنی کرے رام تو ایسے نام دا اللہ ولی دے یو پدے جگر
دویمه په دې باندې جګړه ده چې زه دا وایم چې دا لوی اولیاء الله دي، دا لوی خلک دي، دا قبرونو کې خښ دي، الله دې وبخي، لیکن دوی نه تاوېدل او را تاوېدل کوم ځای کې راغلل، دوی ته سوالونه کوم ځای راغلل، دا حاجت روا او مشکل کشا منل کوم ځای کې راغلل. الله خو فرمایي چې ومن نصر الا من عند الله، رب العالمین علاوه هیڅوک د مدد کولو والا نشتا. او دایا یو گز خاورو کې لاندې او د دوه گزه خاورو کې لاندې مددگار الله نه لیده چې ویلي وی چې دا مددگار دي. دله د عقل نه کار والی مرشو د کپړو په ایستلو کې تا ته محتاج دی، کفن پا غسلو کې تعالی محتاج دی، علمبولو کې هم تعالی محتاج دی، بیا جنازه ګاله وړلو کې هم تعالی محتاج دی، هلته جنازې پکولو کې هم تعالی محتاج دی، خاورو ته کوزولو کې هم تعالی محتاج دی، د خاورو وړولو کې هم تعالی محتاج دی، او د قبر سازولو کې هم تعالی محتاج دی. لیکن څو ورځې چې پې تېرې شي بیا ته د هغه محتاج شوې. سوچ خبره ده دا څنګه چل دی چې دوه ګزو خاورو نه لاندې شول ته ورته محتاج شوې چې بره او تا ته محتاج. محمد عربي صلی الله علیه وسلم آخري وخت کې وصیت کړی و، هغه ډېر اعلی وصیت و. فرمایلی و پیغمبر علیه الصلاة والسلام لعن الله اليهود والنصارى، لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. لعنت دیو کی اللہ، لعنت دیو لگی رب العالمین دے رحمت نلری کی یہود و نصارا. یا رسول اللہ سے گناہ کرے دا چی دم رلو ابد دعا دے ورطا اکرام. پیغمبر علیہ السلام آخری سال کے دا وقت کے آخری وقت کے دا وصیت کہی لعن اللہ الیہود والنصارى، لعنت دیو لگی رب العالمین تو یہود و نصارا باندی اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا. شاوی د خپل انبیاء او قبرونو نه سجدهګاو جمعتونه جوړ کړی دي. نن به قبر جوړ کړی هغه کې مصلی غوړولي وي کسو زکات نفل کوي دلته قرآن کریم هم پکې خي کسو دلته تلاوت کوي. هلکه دا جمعات ته دا د سجدو دی مقبره ته قبرستان کې خو حناف لیکلي دي چې مونږ هم مکروه ده چې مخې ته قبر دا ولې تر ټولو نه بهترین ځای د عبادت دپاره همدا ګڼي. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په آخري وخت کې دا وصیت کړو چې الله دې لعنت ولګي په يهودو او نصاراو باندې چې د خپل انبیاء او قبرونو نه سجدهګاو جمعتونه جوړ کړی دي. اشاره و چې زما امت داسې ونه کی. اے هغه توحید چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل وینو باندې ستا پالنه کړې وه. 11 کاله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صرف د توحید خدمت کړو، د نور احکام ټول رسته راغلي. 13 سال تک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صرف یہ ایک مسئلہ سمجھاتے رہے. دیو مسئلہ بے کولا کیا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ. 11 کال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ کی دائی کیو اعلانو کہ خلق دعوی ہے کہ نشتا لائق دا عبادت، نشتا دا نظر و نیاز لائق، نشتا دا اولاد ورکولو والا، نشتا حاجت روا، نشتا مشکل کشا، حصوک نشتا مگر یہ کیو اللہ دے 11 کالے دائے نارے والے ننستا وفادار ذاتو آغا دو دیر وفو کولو والا دے ہیر کو. وہی ہم با وفا تھے اس لیے نظروں سے گر گئے، ہم با وفا تھے اس لیے نظروں سے گر گئے، شاید تمہیں تلاش کسے بے وفا کی ہو. اللہ فرمائی سے بے وفادار یما زتالت بیدار یما کیا کالا یا سنم نارے وہاں یہ عورت دے دخلے نوزی چی یا سمد. اللہ فرمائے انسان لبیک زتالا منتظر یمام زخود استاد ناری پر انتظار ما چھے انسان کرب دغیر اللہ دا دربار نہ اللہ دربار لرازے انسان زما دروازے کو 24 گھنٹے کو لاؤ دی.
آغا توحید سش محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیار لسکالا چی بکم توحید خدمت کرو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کے اقبل غافل شہیدان کریو اقبل مخ مبارک نے وینا بیا ولیوا آغا توحید آغا اللہ وحدانیت سشو چی پارے باندھ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی ناد و ٹکرے شیوام آغا توحید سش حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چیز چا کافر مشرک غلام وما اور زبیراؤنی علماء اور گرماور باندھ دے سمل علماء اور دما پوار دے باندھ باغا اوس کر وٹے مڑیشوی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تو زمانہ کی اوزل عمار رضی اللہ تعالی عنہ یا خباب رضی اللہ تعالی عنہ راولو اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ورطا مسند پر خود اور باندھ کے نولو ورطا ویشے اے ہمارا زماد پر رب العالمین باندھ قسمی پر تمام مدینہ و مکہ کی بل انسان دا سنشتا سوا دیو انسان نا چیزا دے گدے باندھ کے نولو نتانا علاوہ غزیات لائقوی اصحابی ورطا فرمائی یا امیر المومنین اگا سوک دے چاگا ہم لائق دے یا اگا بلال دے زکا چه گرم زهرا زغربه دو وسپنی ورواخوندا او بیا بے گرم ریگو باندے سملولو او دماکی آغا تبکی زمین باندے آغا مربور باندے لگے دو برن بیکاری ور باندی خیوم نو حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ یا امیر المومنین واللہ کا آغا مانا زیاد لائقی دے خبرے وی ولی وی داغا خباد خلق دا قبیلی والا داسی ہوچی کل کل بے اخلاص کو اور زخو داسی یتیب و یسیر و مچ زماد اخلاص اولو والا ہم سوکنو یا امیر المومنین عزب پسکر وطو باندو سملو علماء چی کلو دملینت آغا لمن پورتکو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی زمادو پا خدا باندو قسمی دا سملا ماد انسان لے دلے ندا اے خبابا اے عمارا اے بلالا تاسو دامنے پسباندی سورے شیری اگوی ناری ویسی اللہ احد اللہ یکیو دے پدے مسئلے باندے من تکلیفونا تیر کری دی دا مدد کولو والا یکیو اللہ دے من پدے باندے تکلیفونا تیر کری دی یا رسول اللہ دے مکین ولی شرلے شوئی یا رسول اللہ تا کی سبت کرداری و چه تداخل کو شرلے دمکینام نن سبا خطیران و ملیان و بزرگان سوک دکلو ننشری دا تی معلومی گی چه دا شریفان تدو فسدگر علیہ باللہ دا چی دیش یا رسول اللہ تا کی سبت اخلاقی و تا کی سو گناہ و چه دمکی والا ہو شرلے اور تمکی تگوئے ورطوئی چه مکی واللہ کا زماتا نظر کی گی لیکن دادو کفار و دو مشرکان و دو ظالمان و زور دے یا رسول اللہ ولی شرلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ ما گناہ صرف دعوت وما نقمو الا یؤمنوا باللہ میرا ایمان صرف رب العالمین پر ہے جو صرف دا نارا لگو مسیح ایوہ الناس اتقوا اللہ اے خلقو یکی اللہ نوے گے خلقو عبد اللہ یکی اللہ عبادتوں کے اللہ اعلان کری قل هو اللہ احد اللہ یکی دے بل شریک نلری نفس ذات کی شریک لری و نفس صفاتوں کی شریک لری علم غیب اللہ خاصا دا دے کے اور سرسوک شریک نشتا مختار کل کے دل داد اللہ خاصا دا صفت دے کے اور سرسوک شریک نشتا ابراہیم علیہ السلام بی بی لارا آغا بادشاہ تے بوتلا ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ دے اخفل پلار نکل چغلوئی اللہ تعالیٰ دے ہو چغوائی یا الہ العالمین ازمہ عزت خیالو ساتے بلشاہ مدد کولے شوہو کرے بے وہ کنا بلشاہ تاواز بیا چکل دارے فاسد رب العالمین ہوکر اگر بی بیرا روانا دا بادشاہ والے وابین دا ہم ورکڑے رائے نام کے زکر چی بادشاہ بورتا سے دے ارادہ دے اکرم اللہ بشل کر دا سوکو دا بچولو والا دا ولی اللہ ہو کنا دا ولی اللہ ہو چی اللہ حفاظت کولو دا بچ کون کے صرف اللہ ہو دا اللہ ولی وا ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نبیو دا بی بی دا اللہ ولی وا اللہ حفاظت کولو آگا بادشاہ شل کر اول انعام چیز دور کرا ابراہیم علیہ السلام عبادت باندے والار دے
او کلا چاگا خزر علام نفعو ما بیدیہی محیل ورطنائی کئی چھے بی سوشل تا سرخ بدکاری یا بے عزتی خود علمی رسولی کچر علم غیب ابراہیم علیہ السلام بتا پوس والے کولو بخاری شریف بولے دا مسئلہ ذکر کولا یا ہوا ایسے نہ قرآن منما نہ بخاری ہو نہ مسلم منما نبی اخلاص دا خبر ابا مرتبہ پرے دے جگڑی نکی او کہ قرآن و حدیث مانے یا بدا خبر وستر مانے نوازیزان وہاں مسئلہ دا توحید کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جار لسکارا داغے خدمت کرے ہو اور مکین پاندے مسئلے باندے اغیر چڑھلے ہو ہجرت پاندے مسئلے باندے کرے ہو یہ مسئلہ چی اہم ہے نو دا آغیر دوبر زیاد خدمت کی گی دیار لسکارا خدمت ذکر کرے ہو چی مسئلہ دیر اہم ہے ٹھیک شو کنا بیا پاخر وقت کی چکل وفات کی گی بیا دو توحید مسئلے کا اشارہ کری اور بیاوائی چلان اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد اللہ دے رحمت نلری کی یہود و نصارا چل اخفل انبیاء و قبرون نئے سجدگا اور جماعتوں نے جوڑ کری لی بیادر کی سوچ کئی سی اللہ کہ دلیشی زمان امت داسی ونکی کہ دلیشی زمان امت جان بچنے کی بیا اللہ تسوال کئی اللہم لا تجعل قبری وسنن یعبد اے الہ العالمین کہ دلیشی زما امت زما دا وصیت و نمن کہ دلیشی زما امت سو گمراہ کی عوام کو سادہ خلق دی عوام دا اللہ دستان دی عوام بانی من بد نوائی عوام دا اللہ جل جلالہ دمین تگی دی عوام شاہی و کار کئی دا اللہ پمین باندی کئی اوی تا ملیان ویلی دی چی پدے کے ثواب دے اوی تو قرآن نبی خبر گناہ خطول دا ملیانو دا نو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کہ دلیشی زما امت سو گمراہ کی اور زما امت زما خبرہ دے باندے غوروں کی لیا اللہ تا تسوال کا امام اللہم لا تجعل قبری وسنا یعبد اے الہ العالمین زما دا قبر حفاظت تو کام اے پروردگار عالمہ زما قبر لبوت جوڑ مکہ سے داخل گیا داغے عبادت کی نند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر سنگا حفاظت کی گی او کنی کی سو خود افضل کے راتاوشی منگ قبرون نے ڈولے جوڑی کری خدا قسم دے کدا اولیاء اللہ رو چتے دے شوے رپا سے دے شوے چتے پسا پیڑ باندے استوے چے ظالم تو دا سکے تو جمع پر قبر باندے کم شرک و کفر کئے دا ہر ولی اللہ زندگی پڑاؤ کئی دا پیر بابا رحمت اللہ علیہ حالاتی زندگی ہو گئے دا منکی شریف بابا رحمت اللہ علیہ زندگی حالات خلقوں نہ تپوس ہو گئی دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا حالات مطالعہ ہو گئی امدارنگی دا نور اولیاء اللہ ہو چی سمر پدیروی زمین باندی تیر شوی دی لگ دا ہوئی حالات ہو گئے چاہوئی دا اللہ جل جلالہ پا وحدانیت باندی سمر مین اغوی دا اللہ دا دین دا حفاظت دا پارا سمر جنگون کری دی اغوی دا توحید مسئلے دا پارا سمر مسائل برداشت کری دی اغوی انگریزان سارا سمر لوئی جہاد کرے ہوئے دا ملک نا انگریزان چاہیستی دی دا دا آبا اولیاء اللہ کار دے چاہوی تا علماء دو بندے رہی کی دا دا اغوی پا کاویشونو پا کسوشونو باندی ہوتی دی نن دا آگا لوئی موحدینو آگا لوئی توحید پرست و خلق باندے دا غوی پا قبرونو باندے لوئی شرکیات ما ہوتا ایجاد کری دی اور دنیا و آخرت کے نظام شرمائے لے عزیزان و صحابہ کرام دمر لوئی مخلوق دے کہ کل دا غوی پشان کے گستاخی شوا اللہ فرمائی چی زکو ولی باندی دمر لوئی ایک شن اخلما چی اللہ انہم هم الصفحاء ولیکن لا یعلمون چی دا کم خلق زمان اولیاء اللہ تا بے وقوف نسبت کئی دا بدماش نسبت کئی اولیاء اللہ تا تنظر نسبت کئی چی گادی اڑی سترگ رو باتی خلق نراتی خلق تباہ کئی خلق لٹکر رسی
نہ اللہ فرمائی شداد اولیاء و پشان کی گستاخی کئی الا انہم هم السفہاء دغه خلق گستاخ و بیوقوف دی اللہ دا اولیاء و طرف نہ دفاع کئی ومن کافر دا اولیاء اللہ و ستایان تسیو من دا اولیاء اللہ منو من دا اولیاء اللہ و شان منو من دا اغوی کرامات منو لیکن یہ خبر ادا کہ منگا کرامت اور استدراج کے فرق پی جنو اور داخل پر کرامت اور استدراج کے فرق نہ کیجیے گورا کرامت یا معجزہ یا استدراج دا درو مارو کے مشترک تعریف دوی ادارے سے داخل کے عادت شاہی سیزو نہیں دا عادت نہ خلاف کارو نہیں کم یو کار کی دا عادت نہ خلاف دے نو دا آغی درے قسم ندی لکہ مثال پتاور باندے دا دیوال دے عادت دا دیوال دانا دے چی دا اطلاع شی دیوالی نزدی کرتا خو کدا دیوال روان شو کچر دا دغ دیوال روانون کے نبی لے دا نبوت دعوائی کرے را رشتی نے نبی لے نو دا دے دیوال تللو تب من معجزہ وائی سبور توائی اور کچر دا دے دیوال دیون کے او دا حکم ورکون کے سدا سور دے وربان دے دا کامل ولی اللہ دے سدا غیر زندگی دو قرآن و دو سنت مطابق دا سیشے دا زندگی دو قرآن و سنت مطابق دا دا غیر زندگی کی یو شے حرام نجائز شرکیات و بدعات نشتا مکمل تو قرآن و سنت باندے تنگ روان دے نو دا دا دیوال بطلون کے و دا دا دیوال بطلن سیشے دیتا کرامت وائی اس کا دا دے دیوال بطلون کے یو دا سی سرے رے سی آگا دا شریع خلاف زندگی تے رہی دا دا تمام کرون دا شریعت خلاف دی نو ہم دا دا دیوال تلل دی منگو تا استدراج وائی سور و جادو بورتا وائی دیتا من کرامت نہ وائی نو عزیزانو کرامت لکا سنگ سے من منو دا سے سوک نمانی خو من کرامت دا اولیاء منو دوی کرامت دا سے سرونو منی ہر یو کپری نوئی چی دا کے کرامت پکے ہر یو سرخ ولی اللہ نشی جوڑے لے کنا چاہا متبع سنت نہ لے قرآن و حدیث دا غفا زندگی کے نخکاری اور طول زندگی دا اللہ پا دشمنے و عداوت کی تیرہ کرے دا اور تو تینا ولی اللہ جوڑے اور بیا باز خلق ہوئی چھ کرامت چھ ترسو پوری ولی جواندئی نو تورے ہوئی پتے کی چھ کل مرشی نو ہوئی دا تورے دا تیکے نرابارشی ہو جائے کرامت لا نورم تیز شی دا خبرے دا دا قرآن و دا سنت نا خالی اور دا دا قرآن و دا سنت نا حد کر خبری کرامت دا مرگ نباد آگا دے چی کم کرامت نسبت ولی تکی گی نو دا سا کرامت مرگ نباد نشتا کرامت کارکون کے خواصل کے سوک دے اللہ دے دا دا ولی کا اختیار کی نہیں چا پا اختیار کی نہیں دا ولی اللہ پا معجزہ دا پیغمبر پا اختیار کی نہیں دا اللہ پا اختیار کی خو مرگ نباد کرامت شتا کرامت من منو مرگ نباد منو خو مرگ نباد یو آگا کرامت تے چی دا غیر نسبت ولی تکی گی دا سی کرامت نشتا یو آگا کرامت تے چی دا غیر نسبت اللہ تکی گی دا کرامت شتا لیکن یو صحابی چی وفات سو اور بیا دشمنانو دا آغا مسلح کول و ارادوا اللہ جل جلالہ ور باندے دا غنبس مقرر کے تاسو تسو آئے مٹا کے اور بانے مقرر کے مٹا کے خدشوں کو تو غنبس ہوئی سو کو تو مٹا کے ہوئی دو اور بانے مقرر کے اللہ دادا حفاظتوں کا نو زدی نسبت دی ولی تا نہیں کی دا دا کمالو دا سے اوکرل نا دا صحابی دا اللہ ولیو اللہ جل جلالہ دا حفاظتوں کو دا دی نسبت اللہ تکی گی چا اللہ حفاظتوں کو دا سے کرامت منگمنو دا دا مرگ نباد ہم وی چا اللہ تا نسبت کی اور کناوی چی ولی دا سے اوکرل ولی دا سے اوکرل نو نا پجون ولی سے کولیشی و نہیں دا مرگ نباد کولیشی کولو والا سوک دے عزیزان و اصلی اولیاء اللہ غدی چی حاملین قرآن و سنت تی
لیکن کچرے قرآن و سنت باندې چا دنیا خوراک مقصد وګرځولو دا د هغو حافظانو په باره کې وایم چې کوم چا پټکې تړلی دی چې دا نه چې ته وایي چې ما قرآن ختم کو زه ورسېدم عاصمه الله ته ولس کسان مې خوښ کړي چې د فلاني سفارش به کوم ستا پلار یې ونه کړي چې تر څو پورې ته عمل پرې نه دی کړی قرآن د زده کړه من قرأ القرآن وعمل بما فيه قرآن اوئی بے پاغی باندے عمل وکو نو عمل باندے اسلامی کیسٹ دفارہ زمین دکان پتہ یاد کرتے توحید و سنت کیسٹ